شاګردانو السلام علیکم. د ټولو نه مخکې خو په تیر ویډیو کې د آډیو د کمزوروالي د پاره معذرت، خو گزاره به را سره کوئ. کله نا کله په کې زام خطا شمه، دومره زیات په کمپیوټر کې تکړه نه یم. په تیر لیکچر کې مونږه د میډنس خبره وکړه چې د هیملیټ د لیونتوب دا د ځان خو وو صرف خلقو ته شو کوله، او که په ریئل سینس کې دغه هغه میډنس ونو په هغې مونږ په تفصیل خبره کړې وه. یو بل ایشو د هیملیټ سره چې کم تړلی شوی دی، نو هغه د ډیلی ده چې یاره دی دته یو کار واله دی. اکار سو د خپل پلار د مرګ بدل اخیستل، خپل تره وجل چې کم د ده پلار قاتل و، خو غیر ضروري ته ورته ډیرو خلکو دا رایه ده چې یاره د کار راښکو په آخره کې پنځه شپږ مړي چې دی، نو د دې سستۍ او د دې ډیلی د وجې نه وشوه. نو نن لږ خبره کوو چې دا ډیلی په ریئل سینس کې شته او که نشته، او د شیکسپیر سره یې ده او یا د نورو خلکو چې کم ځان ته پوهه وي یا سکالرز دي د هغوی سره یې ده. نو په دې کې د ټولو نه یو مزیدار او لاولنۍ خبره خو دا ده چې اسې که تاسو سوچ وکئ چې که فرض کا د هیملیټ تا ډیلی نه وی کړی او په لاولنی فرصت کې دا خپل تره وجلی وی، نو شیکسپیر به بیا ډرامه پسې لیکله؟ بیا خو به هیملیټ ډرامه ختمه شوې وه، ځکه چې دا ټوله قصه خو د دې مرګ پسې روانه ده کنه. نو یو ریزن خو د ډیلی دا هم کېدای شي چې شیکسپیر ته قصه لیکلو، ډرامه لیکلو او پوره خپل یو ترتیب په هغه وخت کې، تاسو الیزابیتن ایج را یاد کوي، په هغه پلیئرز به وو، کمپنیز به وو، خلکو په ډفرنټ ځګونو کې پرفارمنس کوو. نو د هغې دپاره چې د کله دا هیملیټ پلے کریئټ کوو، نو دا ډیلی چې دی نو دا د دې ډرامې ریکوایرمنټ و. که فرض کا په لاولنی فرصت کې د هغه کیلینګ وی، نو بیا خو به ډرامه نه وه. نو یو ریزن خو د دې دا کېدای شي. بیا د څه سکالرز یا د کریټکس دا رایه ده چې یاره په دې ډرامه کې هیڅ قسمه سه ډیلی نشته، هر سیز اکارډنګ ټو د پلان روان دی. او پلان وس که تاسو فرض کړه دې کریټکس سوچ ته ګورئ چې دی ولې دا خبره کوي. دی په دې سینس کې دا خبره کوي چې هیملیټ یو سکالرلی او یو تھینکینګ انډیویژول دی، فلوسافیکل دی، او هغه هرې خبرې ته سوچ کوي او د سوچ نه بعد هغه اکشن اخلي. نو په لاول کې چې هغه ته ګوسټ راشي، نو دی په ډاؤټ کې، هی از ډاؤټفل، هی از سسپیشس اباؤټ د رول اینڈ د یو نو د ویراسیټی آف د ګوسټ، د هغه په رښتینولۍ باندې هغه لږ کنفیوز وي. نو د پلان مطابق هغه د هغې دپاره مختلف سټیپس واخلي، لکه تاسو ته ما د ماوس ټریپ یا د پلے ودین د پلے خبره کړې وه، او د هغې په ذریعه باندې چې دی نو دی دا کنفرم کی چې زما د پلار قاتل دا دی. بیا که فرض که تاسو دې سینس کې وګورئ چې کله هغه عبادت کوي او دی راشي، نو په دې کې هم د هیملیټ یو مصلحت موجود دی. هی ډز ناٹ وانټ هیم ټو گو سٹریٹ ٹو ہیون، دیٹ از وائی ہی ڈیلیز. او بیا د هغې نه علاوه که تاسو د پلونیس مرګ ته سوچ کوئ، نو په دغه ځای کې هیملیټ د ډیلی دا کانسیپٹ ڈینائی کوي، لکه پکا که دی واقعی د ډیلی کولی یا د سستی کولی یا د خپل کار نه ډډه کولی، نو دا بیا پلونیس په یو سا باندې یا په مقملاوې دو سره چې کله هغه آواز وکړي د پردې شاته او دی مړ کی، نو دا د ډیلی نفی کوي. او بیا سلولی اینڈ گریجولی پلاٹ ڈیولپ کیږي او اینٹی کلائمیکس راشي، او په کوم ځای کې چې هیملیټ ته مناسب مقملاو شي. په دې کې بیا دا کریټکس دا خبره هم کوي چې د کلاډیس مړ کول، کلاډیس یو عام انسان نه و، هی واز د کینګ آف ډنمارک، او د بادشاه وجل او بیا د هغې سره رعایا، د هغه دومره فوجیان، دومره د محل خلکو، دا یقینا چې هغه سیزونه چې کم د هیملیټ مخې ته پراته و، په دې وجه باندې دی د خپل پلان مطابق روان و. او چې کله دته لاجیکلی یو زګی میلاو شو، نو په هغې کې د خپل اکشن
پرفارم کړی دی نو د دې کریټکس په دې وجه دا رایه ده چې یاره په دې کې خو ډیلی د سره اړوشتنه دا خو د پلان مطابق ورسره روان دي نو دا ډیپینډ کوي ستاسو د په ریډنګ باندې چې تاسو د ډرامې ته په کم نظر ګورئ بیا لکه څنګه چې ما مخکې تاسو ته خبره وکړه یو آرګیومنټ د ډیلی دا دی لکه اوس څه خلک دا وایي چې چلو ډیلی شته خو د ډیلی دپاره جسټیفیکیشن دا ورکوي چې داسې خو نه ده چې یاره په دنیا کې تاسو ته یو کار وویلی شي او تاسو وداؤټ ویریفیکیشن او وداؤټ کنفرمیشن سټریټ اوے تاسو یو ګو ان ټو ایکشن او دین بیا تاسو په ټربل کې شئ چې یاره یو کار وکړي لکه مطلب وایي څه خلک د کار نه وروسته سوچ کوي نو که داسې قسمه اپروچ وي نو د دې به زه تاسو ته اوس اگزامپل ویم چې که فرض که څوک داسې کوي نو هغه تې څه جوړوي نو په دې وجه باندې د څه خلکو دا رایه ده چې ټیک ته که د هیملټ په پارټ باندې په دې اکشن کې ډیلی شته نو د دغې ډیلی وجه دا ده چې هیملټ یو پوه او یو قابل او یو ذهین انسان دی او هغه داسې څه کول نه غواړي چې هغه مشکوکي او یا پې هغه وروسته ستومانی نو په دې وجه باندې هغه د خپل اکشن یا د خپل بدل چې دی دا ډیلی کی بیا چې دی د څه کریټکس دا رایه ده چې نه د ډیلی د پوینټ د سر اړو ویلیټ نه دی په دې ډرامه کې د ډیلی خبره نه ده کول پکار دا خو یو داسې کار دی چې د یو داسې انسان په اوږو باندې یوه ذمواري اچولی شوې ده چې په هغه کې دا صلاحیت نشته چې هغه دا کار پرفارم کړي لکه مثال کې طور پر د دې خلکو دا رایه ده چې هیملټ د دې اهل نه دی کم کار چې دته د پلار والا کړی دی او دا د پلار بیا ان ا سینس په فایل کې راځي دا فایل په لیټریچر کې دوه داسې کیریکټرز چې د یو بل هغه بالکل پولرایزډ د هغوی کوالټیز یا پراپرټیز او د ده دا پلار چې و نو دا ډیر زیات جنگجو ډیر زیات دلیر ډیر زیات اکټیو په دغه سینس کې د دې خلکو دا رایه ده چې په هیملټ کې دا کوالټیز د سره شته نه نو چې نشته نو د ډیلی خبره نه ده کول پکار دا کار خو د کولی نه شو د دې د اهلیت نه لرو د کې دا صلاحیت نه و نو د ډیلی دا ډیسکشن چې دی نو په دې وجه باندې د دې خلکو دا رایه ده چې یاره دا د سره اړو دونه زیات ته دې څه امپورټنس نشته بیا یو بل پوینټ آف ویو دا ده چې انسان چې کله د مونږ چې د سول خبره کوو یا د کانشنس خبره کوو کانشنس زمونږ ضمیر ته وایي نو هیملټ چې دی هغه په یو ځای کې په خپل سلیلې کې کې دا ویلي دي چې دس کانشنس ډز میک کاورډز آف اس آل لکه مطلب دا دی چې زمونږ دا کم ضمیر چې دی نو دا زمونږ نه بزدل جوړی اسی زبر درته یو خپل پرسنل ابزرویشن ویما زما ذاتی رائے دا ده چې په دې دنیا کې کم خلکو ډیر زیاته پو حاصله کړي یا تاسو د سبق په سنس کې ویلې شي یا په بل سنس کې ځکه چې واځي په کتاب کې خو پو نه ده په نور هم په پبلک لایف کې یا په پریکټیکل لایف کې چې کم خلک د دنیا د اوتار چڑاو نه خبر دي او هغه کم خلک چې خبرې ته سوچ کوي نو دا ډیر زیات اکټیو نه وي لکه که تاسو سوچو کوي زه به تاسو له مثال د جګړو درکم زمونږ په معاشره کې مونږ آی دین اورو چې چرته جګړه وشي یا څوک ډزو کی یا یو بل وهي دا انسیډنسز په رورل بیکګراوندز کې ډیر زیات کیږي الته ایجوکیشن کمی الته د پوهې کمی نو د دغه خلکو دی کانسیکوینسز ته سوچ نه کوي کله چې انسان تعلیمو کی او پو حاصل کی نو د دغه لپاره اکشن امپورټنت دی خو د اغه نه زیات د اغه کانسیکوینسز امپورټنت دي چیرې زه دا کار کوم د دې به کانسیکوینسز سي نو کم خلک چې نسبتا ذهني طور کمزوري او کم خلک چې ډیر زیات ته سوچ خوندان نه نو اغه زیات اکټیوي زیات بریوي په لایف کې او کم خلک چې scholarly philosophically or when they think about the consequences no arabia kamzuri pa action kawlo ki aw da hamlet chikala da khabar kai no de pa asal ki pa ag sense ki chikala de da khpal shukuk o shubhat khabar kai de bia da mark pa hawala sar khabar kai chi aya zan mal kawl yaad de duniya sakht o tazan tingawl pa de ki kam option khade aw ka faras ka da da raaye de chi ara یا دلته چې کم ظلمونه کیږي یا کم ظالمان دي او د اغوی سره
معاملات کول او بیا په دې ژوند کې په دې دنیا کې خپل سروایوول پاسیبل کول دا چې قسمه سوچونه چې ستا په دې کپرۍ کې موجودی نو ته بیا کار نشې کولی نو بس ته به مطلب ورېږه ګورو خبره کو په دغه سینس کې یو کیپ آن ډیلینګ تھنګز او دا شیکسپیر د هیملیټ په ترو باندې هغه په خپله ایډمټ کوي نو که فرض کا د دې آرګیومنټ سره تاسو د هیملیټ په کانټیکسټ کې اګری کیږئ نو بیا د ډیرو خلکو رائے دا ده چې د هیملیټ د ډیلی مین وجه دا ده چې د دا کانشنس دی هی کیپس تھنکینګ او هی کیپس پونډرنګ هی از فلاسافیکل او په دغه وجه باندې چې دی نو دی ایکټیو نه دی دی ایکشن نشي کولی دی خپل ټاسک نشي اکمپلش کولی او هی کیپس آن مطلب دا دی چې خبره راکاږي راکاږي او دا زمونږ په روزمره ژوند کې یو کین ابزرو چې دا د ډیر حد پورې دا خبره چې د نمونګه د خپل پریکټیکل ایکسپیرینسز نه پروف کولای شو بیا چې دی نو یو امپورټنټ چې کوم ما د ډیوډ ډیچز په بک کې کتلی دی دا هغه چې د هیسټری کوم بک دی په هغې کې دا وایي چې د هیملیټ د ډیلی بنیادی وجه دا د پاسټ انډو کول دي ښه اوس په دې باندې څه مطلب شو مطلب یې دا شو چې یو انسان کله یو کار کوي لکه فار اگزامپل د هیملیټ کار وو د خپل پلار بدل اغستل نو هغه وی چې زه به دا بدل څنګه د دنیا د معاملات چې دینو دا په څه طریقه باندې مروان دي چې زه به بدل واخلم خو دا لکه څنګه چې بدل څه مطلب لکه یو سړی ستانه 2 روپۍ واغستی او تاته واپس 2 روپۍ واغستی نو خبره صفر تراله هغه چې په کم اکچوال حالت کې تا خپل اکچوال حالت تراله خبره ختمه شوه خو د دنیا په معاملاتو کې د هیملیټ لپاره چیلنج او داغه په ذهن کې چې کم کیچاو دی نو داغه وجه دا ده چې زه د خپل تر نه دیسې څنګه بدل واخلم زما پلار به راجوندې شي اخو نه راجوندې کیږي نو دا څنګه بدل شو او دا په اصل کې د امپرفیکټ ورلد کم تھیم چې په هیملیټ کې دی نو په هغې باندې بس تاسو ته په نیکسټ سیشن کې بیا ډسکشن کوم بنیادی لکه د ډیوډ ډیچز مقصد دا دی چې په دې دنیا کې چې کم معاملات دي لکه ریورس کیږي نه نو بیا د ریونج دا کانسپټ چې دی نو دا امپرفیکټ دی لکه زما خیال دی چې تاسو په دې خبره باندې رسیدلی یئ که پینه یې پوه شئ بیا ماته په کمنټس کې ولیکئ زه به بیا نور پوه کړم بیا یو بل ریزن چې تاسو ته ما په تیر په میډنس په حواله سره د هیملیټ د ډاؤټ فل نیچر خبره کړې وه د کنفیوزم دی لکه د چې کله د خپل ریونج خبره کوي نو د دا ریونج دا کانسپټ پرفیکټ دی پرفیکټ ان ا سینس دی ویچ یو خو به زه خپل پلار بدل واخلم نو زما تربا زه مړ کم زما پلار یې وجلی اب مړ شي خو آیا دی به بیا د مرګ نه بعد په څه حالت کې د دې د ته اوس کلیریټی نشته نو چې کلیریټی ورته نشته نو دا هم د دې ډیلی وجه ده چې یاره دی دا سوچ کوي لکه څنګه چې دی په دې مونځ کوي او په هغه عبادت کې دی لکه دی پری دي چې یاره زه اوس لکه مطلب دا دی چې اسې نه چېرته دی ډایرکټ جنت ته لاړ شي او بیا د دې کلاډیس ډېر ښکلی یو دوه لاینز دي چې مای ورډس فلای اپ مای تھاټس ریمین بلو اینڈ ورډس وداؤٹ تھاټس نیور ٹو هیون گو په مطلب دا دی چې لکه کله دا کلاډیس عبادت کوي او دی دعا کوي نو دی وی چې یاره زما الفاظ خو اسمان ته خیږي خو زما سوچ او زما ژوند او زما هغه هر څه چې دي نو زما مفاد لاندې دي او که ستا سوچ او ستا هر څه د الفاظو سره د زړه نه ستا دعا نه وي نو هغه په اسمان کې یا بره نه قبلیږي نو مطلب دا شو دا خو به درته پکې خیر اسې یو اډیشنل زما یو پوینټ ذهن ته راغې ډېر ښکلي لاینز دي نو که فرض که تاسو دا د ځان سره نوټ کوئ د دې نه علاوه چې دی نو لکه د هیملیټ ته ډاؤټ فل نیچر د ډیلی لکه ګوره ډاؤټ تاسو د لایف هیر آفټر سره هم تړلی شئ بیا د ګوسټ دا ریویلیشن سره هم تاسو ډاؤټ تړلی شئ او بیا چې دی نو د وومن هوډ په باره کې ډاؤټ وو د لف په باره کې ډاؤټ وو او بیا چې دی نو د پنیشمنټ او د ریوارډ او د ریونج د دې ټولو د امپرفیکشنز چې دي لکه دا د ډیلی ریزن کې دی شي نو دا یو څو خبرې وي
چې ما تاسو ته د دې دغه په حواله سره وکړي د ډیلی په حواله سره امید ته چې ما به د دې خپل ټاپک سره سنا سه انصاف کړی ان شاء الله چې په نیکسټ سیشن کې به بیا ستاسو سره یو بل تھیم ډیسکس کوم او دا لک جنرالایز دی او جنرالایزډ ان سینس چې لکه دا زما استاد لپاره دی زمونږ د ټولو خلکو لپاره دی د هیملټ لپاره چې موږ دا کم کارونه کوو نو په دې کې یو اپروچ داسې دی چې لکه موږ بلایندلی ایکټ کوو او یا ریشنلایزډ نو په دې باندې به خبره کوو تر هغې پورې د الله پامان السلام علیکم